نه کې هله می منه خله تعالی دی او کړی چې ټول برو جوړ او صحت مند به وي. اعظم سیول ارزمان نن یو ځل بیا د ام اس ورډ د انلاین کلاس د نهم لیکچر سره ستاسو په خدمت کې. په نننۍ لیکچر کې به موږ انشاءالله د تیر درس په تطبیق سره اندنس الاینمنت او جستیفای موضوع باندې بحث کوو او ابز د کیو او دغو استفاده او کارونه به انشاءالله موږ زده کیو. ښه، رڅو چې موږ خپل درس پیل کړو، او په تیره جلسه کې موږ تاسو ته کورنۍ دنده هم درکړې وه، نو هغه کوشش وکړئ تاسو مخکې له دې نه چې دغه درس تاسو ته ورسي دا یو څه وخت مو ریکارډ کړو، هغه به تاسو ګروپ ته انشاءالله چې پورته کړی به وي. ښه، رڅو چې موږ خپل نننۍ خپله جلسه را پیل کړو، تیره ورځ موږ نمبرینګ بولیټس او ملټي لیول لیست زده کړل. رڅو موږ نن دا زده کوو چې موږ څه ډول کولای شو چې خپل ټیکسټ الاینمنټ کړو یا هم هغو ته الاینمنټ ورکړو. اوس وګورئ، که یوه خبرې ته تاسو پام شوی وي، کله چې موږ غواړو چې یو ټیکسټ ولیکو، صحیح شوله؟ اوس وګورئ، مثلا زه یو څه لیکم ټیکسټ په دغه ډول، دا باید ډیفالت لیفت ټو رایت دی که رایت ټو لیفت دی؟ مطمئن چې تاسو به جواب کړی وي چې دا د موږ سه لیفت ټو رایت دی. ښه، نو دا د کومې قاعدې ته هغه کاپی روي کو؟ د انګلیش. ډېر ښه، خو که زه چېرته راشم انټر بټن باندې کلیک وکړم او خپل آلت شیفت بټن په واسطه باندې خپل د کیبورډ هغه لنګویج چینج کړم، مثلا زه لیکم پښتو، دا اوس شی کو دا موږ ته اوس رایت ټو لیفت شوله دا ټیکسټ. خیر، بخښنې سره دا موضوع وي انشاءالله موږ زده کیو. ښه، اهداف دلته دا و چې کله تاسو یو څه ټایپ کوئ هغه که چېرته پښتو وي لیفت د تاسو به رایت ټو لیفت وي، او که انګلیش وي لیفت ټو رایت به وي. رسو اوس دو که چېرته ضرورت شي دو الاینمنټ موږ وکړو، نو څه ډول موږ کړلی شو؟ اول د الاینمنټ دپاره موږ کړلی شو چې د شورټکټ کی نه هم استفاده وکړو. بای ډیفالت د موږ سه الاینمنټ لیفت دی، سمه ده؟ ایدو دپاره موږ شورټکټ بیا چای کړیو کنټرول ال. کله چې کنټرول ان باندې ال باندې تاسو کلیک وکړئ، وګوره دا تاسو سه الاینمنټ کیږي، او که چېرته تاسو په کنټرول ای باندې کلیک وکړئ دغه سینټر ته کیږي، او که چېرته تاسو په کنټرول اور باندې کلیک وکړئ دا رایټ ته تاسو سه الاینمنټ کیږي. خو موږ دا زده کړل چې موږ انګلیش ټیکسټ رایټ ټو لیفت نه کیو، هغه لیفت ټو رایټ کیو. که چېرته پښتو وي هغه موږ لیفت ټو رایټ نه کیو، هغه به موږ رایټ ټو لیفت کیو. ښه، خو په سینټر کې موږ بیا د دوړ نه استفاده کوی شو. که اوس زه کنټرول ای باندې کلیک وکړم دلته پارک نه کوه په انګلیش او پښتو تورو باندې. خو بدون د دونه دا کار موږ دلته هم کړلی شو. اوس که زه دلته راشم دای موږ سه لیفت ته شو، وګوره ټول هغه ټیکسټ به د موږ سه چینج کړي کوم موږ چې سلیکټ کړی، که چېرته هغه د موږ سه یو لاین هم وي، وګوره په دغه ډول. خو دا بای د موږ سه پارګراف بای فارګراف چینج کیږي، وګوره دلته موږ صرف هر څه چې زه کلیک وکړم د موږ سه مکمل فارګراف څه کلی کیږي چینج کیږي، دغه پارګراف باندې هیڅ تاثیر ده نه اچوي. که زه دلته راشم دا سلیکټ کړم، دا یو لاین دی دوزه سلیکټ کړم، د یو لاین دی دوزه سلیکټ کړم، او راشم په دو باندې الاینمنټ اپلای کړم، اوس وګوره هغه د موږ سه هلته څه کلی شوله چینج شو. نو په دغه ډول تاسو کولی شئ ته څه کلی کوئ چینج یې کړئ، خو دغه چینجز به د موږ سه پارګراف بای فارګراف دلته رسی. ښه، رسو اصلي موضوع ته. ځینې وخت ضرورت کیږي چې تاسو دا الاینمنټ کړئ، نو دوزه د شورټکټ کی په واسطه باندې تاسو کولی شئ دغه الاینمنټ ترسره کړلی شئ. بله مهمه موضوع د موږ سه اوس که چېرته غواړئ چې صرف او صرف دغه ټیکسټ چې تاسو سلیکټ کړی دا سینټر ته راوړئ، کنټرول ای باندې چې کلیک وکړئ، وګوره صرف دا د موږ سه سینټر ته راغله. دا بیا موږ په فارمټینګ کې زده کیو. خب وګورئ، زه یوه خبره تاسو ته کوم،
کله چې موږ غواړو چې یو سافټویر یا یو پروګرام زده کړو، اول موږ دغو اساساتو زده کوو، اول موږ دغو ټولس زده کوو چې دغه ټولس د څه دپاره استفاده کړي. نور موږ خپله باید هغه لیار کې وباسو چې مثلا اوس لکه دلته موږ الاینمنټ زده کړو، باید کله چې تاسو د دو سه مخکې کوي دا داسې یو موضوع سه، تاسو باید په دو باندې پوه وئ چې دا چیرته کیدل او د څه دپاره استفاده کیدل. نو دا بیا تاسو خپله پپیږی چې کوم ځای کې موږ استفاده کوو، کومه ځای کې استفاده نه کوو. سمه ده؟ نو دلته به تاسو صرف په دو باندې پوه شئ چې الاینمنټ موږ په کوم ډول کولای شو او څو ډوله دی. موږ دلته درې ډوله دی. بله مهمه موضوع د موږ سره جستیفای ده. جستیفای نه ډېر برخه محصلینو مخکې ډېره استفاده کړله، که هر څو بیا هغه ټکس د موږ سره بدرنګ هم کړلو نو بیا به د جستیفای نه استفاده کړه. اوس که زه دا سلیکټ کړم، تاسو دلته اوس وګورئ، دا تر ډېره حده منظم نه دی. ښه مثال یې زه دلته په دو ټکست کې درکولی شم. دغه ساحې ته وګورئ، دا د موږ سره منظم نه دی. دلته دومره ساحه د موږ سره خالي پاتې شوې. وګورئ دا سپینه، که چېرته غواړئ چې دا منظم شي، بیا موږ د جستیفای نه استفاده کړو. جستیفای د تاسو ټکست کش کوي، نه چې خراب شي، لکه یو تصویر چې تاسو کش کړئ یا خراب شي. دا د موږ سره دا کار نه کوي. سمه ده؟ اوس که زه راشم جستیفای، په جستیفای باندې چې کله کلیک وکړم، اوس وګوره دا ټول یو لاین ته شول. ها ټیکسټ یې کش کړه؟ نه، د موږ سره ټیکسټ کش نه شوله، صرف د دغو کرکټرو او د دغو وردس تر منځ سپیس څه غلی شوله، اډ شوله، سپیس ور واچول شوله. نو اوس وګوره دا څومره منظم دی، موږ سره معلومی نسبت که زه چېرته کنټرول زیډ باندې کلیک وکړم، نسبت دغو حالت ته. که زه بیا راشم جستیفای ته، په جستیفای کې د موږ سره چی دی؟ جستیفای لو کام اندازه جستیفای، دا د موږ سره کام اندازه جستیفای دی، کام هغه کوم سپیس د دوی تر منځ ځای په ځای کې وي. که چېرته په میډیم جستیفای کې غواړئ، هغه به د موږ سره په دغو ډول وي. وګوره د هر ورډ تر منځ څومره سپیس هلته اضافه شوله. که زه بیا راشم دلته ورته وایم چې موږ سه جستیفای های که، اوس وګوره څومره ډېر شو، اصلا د څو لاینونو ته راغلله. نو په دغه ډول تاسو کولی شئ چې جستیفای هم استفاده کړئ، خو ما تاسو ته مخکې ووی چې دا د ضرورت په اساس موږ استفاده کړو. مخکې به ټول ټکسټ کله به چې مثلا موږ کورنۍ دنده به محصلینو ته ورکړله، نو دوی به څنګه کل جستیفای های به کله، نو هغلته به چې د دوی سبه یوه ورکه ټکسټ وه آماده کړی، به به درې ته دی څه غلی کړلو وه بیړو په دغو وطني طریقه اسانه طریقه. نو تاسو کوشش وکړئ چې دونه استفاده مه کړئ چېته یې ښایې مخ. سمه ده؟ ښه، نو په دغه ډول تاسو جستیفای هم کړلی شئ. ښه، بله ما موضوع د موږ څه شی دی؟ اندنت انکریز او ډیکریز دی. دو ته ویل کیږي اندنت، له هینډلز ورته ویل کیږي. دلته کله چې تاسو یو پاراګراف سلیکټ کړئ، هغه پاراګراف تاسو کړلی شئ چې څه غلی کوي، چینج یې کوي څه ډول، د دو د اینډنټ له هغه هینډ په هغه په واسطه باندې. سمه ده؟ اوس وګوره که زه دلته کلیک وکړم، څومره په اسانۍ سره ته مکمل پاراګراف څه غلی کولی شم، تغییرات کې راوستلی شم. وګوره دلته موږ سره د موږ سره اصلا د مرجن ساحه ده، نو په دغه ډول دا موږ تغییر اولی شو. خو هغه پاراګراف کوم چې موږ څغلی کړی سلیکټ کړی هم دی. سمه ده؟ ښه، خو دا کار موږ دوز هم کړلی شو ساده ډول. زه رسمه هوم ته، په هوم کې د موږ سره اول اپشن د موږ سره څه شی دی؟ ډیکریز اینډنټ دی. خو دا د موږ سره با ډیفالټ ډیکریز دی. د ټول نه اول زه باید څغلی کړم انکریز یې کړم په دغه ډول. سمه ده؟ په دو ډول زه دا بیرته ډیکریز کولی شم. اها، او بل تاسو کولی شئ چې دا لیفټ رایټ او رایټ ټو لیفټ هینډنس په واسطه باندې هم څه غلی کوئ، هینډل یې کوئ. خو خیر، دا بیا موږ هغه حالت ته په کتو سه، ځینې ځای کې موږ مجله کې کتاب کې د یو ډیزاین دپاره استفاده کیو، نو په هغه صورت کې موږ یې دونه استفاده کړو. خو دلته یوې خبرې ته تاسو باید پام وي چې دغه ساحه د موږ سه دلته موږ اوس بدون د شیپ یا تصویر نه موږ باید شاید نشو کاروی، هیڅ ټکست دلته موږ نشو لیکلی په دغه خالص ساحه کې موږ د ټکست نه استفاده نشو کړلی. نو په دغه ډول تاسو کولی شئ چې ډیکریز اینډ انکریز اینډنټ هم څنګه یې کوئ ترسره کیا. ښه، بله مهمه موضوع د موږ سره څه شی ده؟ لیفټ ټو رایټ او رایټ ټو لیفټ دی. دا ډېر مهم ډایرکشنز دي. که زه راشم مثلا دلته وغواړم چې یو اندازه متن ټایپ کړم، پارس کړئ، زه لیکم مثلا لیکم چې کمپیوټر
new smart device. Da. مشکل شته؟ نشته. اس مشکل نشته. زره سم ورته ما چې دا تماتن خو بات موږ دلته لیکلای وای ځکه د دې موږ سره رایټ ټو لیفټ دی نو زره سم یو وطني طریقه کوم تاسو ښه په کار ورته کې دا سلیکټ کوم کنټرول اور دا مشکل خو دې موږ سال شو کنه آفرین ماشاءالله ډېر تکړه یا رسو ادونه یو کپی اخلم کنټرول سی او دلته پیسټ کوم کنټرول وی پارس کی دا سمارټ چی کوم دی دا تاسو په انګلیسي دلته لیکای زه دا سلیکټ کوم اوس وګوره که زه دلته ولیکم مثلا زه یو بل ټیکست راخلم دا زه بیرته کنټرول زید کوم مثلا انټر باندې مو کلیک وکړو کله مې چې په انټر باندې کلیک وکړم مثلا زه لیکم پارسکیا ام داغ تکست زلی که ما یو اندازه انگلیش هم زکی کار آمه کمپیوتر یو سمارت دیوائس سوری دیوائس دا گره این مشکل تا خون پام دی سهی شورا اصلا مخ کم تو رای اول دلتا ولی که که بوس پکر وګو د ماتن شایت جوشول دیوایس دا سمارت کمپیوټر مو خدا است چای لیکلی وک نو لیکلی نو مو لیکلی نو دا ډول مشکل دی مخ سره په کوم حالت کې رسی کله چې دی مو په لیفت ټو رایت موډ کې وو یا ډایرکشن کې وو چې دا مو وی دی انګلیش ته پاره مو استفاده کو نو هر کله چې تاسو یو کتاب یا یو ډاکومنټ په انګلیش باندې کارو یعنی مطمئن وي چې پښتو ټیکست نشته کې نو بیا به تاسو روسی دغه لیفت رایت ډایرکشن به څه لیکوئ انتخابوئ بې سمه ده ښه که زه اوس راشم همدغه متن بیرته ټایپ کړم زه رسم کنټرول زاید دلته همدغه متن ټایپ کړم خو ډایرکشن به د موږ څه خلیوي رایت ټو لیفت به وي چې دا موږ تاسو ته ووي چې د چوش دپاره استفاده کېږي د پښتو عربي متن دپاره استفاده کېږي زه رسمه مثلا ورته لیکم همدغه متن دی مثلا کمپیوټر یو سمارت دیوایس دا ستونزه شته هیڅ ستونزه نشته صرف دا به تاسو سلیکټ کیا کنټرول اور باندې به کلیک وکړئ سورا سودا اوس تاسو د دو دو ترمنځ توپیر وکړئ دلته څه شی لیکل شوی او دلته که زه دا سلیکټ کړم وګوره او دا بیرته زه هغو موډ ته وړوم بیا دا د موږ سره اصلاح کیږي اوس دا کنټرول اور باندې زه کلیکم اوس دا ماته نم د موږ سره څخه لږ اصلاح شو نو یعنی کله چې تاسو له داسې مشکل سره کله چې مطمئن وئ چې زه پښتو متن عربي متن یا اردو متن نه کوم په خپل ډاکومنټ کې نو بیا په صورت کې تاسو لیفت ټو رایت ټیکست ډایرکشن څخه استفاده وکړئ او که چیرته ضرورت کېدلو پیدلی چې د ما کېدلی شي دغه توري سم مکس کړم یعنی انګلیش او پښتو یا تو کوم عربي توري چې دي هغه کاروومه نو په صورت کې به تاسو رایت ټو لیفت هم څه کلی کوئ کاروئ وي استفاده کوئ وي نو هیله ده چې تاسو به په دو باندې پوه شوي وئ دا ډېر مهم و ځینې وخت کې ځینې کسان له دې ستونزې سره مخ کېږي نه پوهېږي چې څه ډول یې حال کړي خو په اصل کې به ستونزه د موږ سره دلته وي نو کله چې تاسو داسې مشکل کې دا متن لیکلی هم و تاسو صرف سلیکټ کوئ یا رایت ټو لیفټ کوئ بس معامله یې ورختموئ ساده کار و که نه مطمئن یم چې زده هم و ښه نو یورې ارسو مخته دا په دغه ډول ښه بله مهمه موضوع د موږ سره سپیسینګ دی سپیسینګ د موږ سره څه کار کوه لاین سپیسینګ دا د لاینونو ترمنځ سپیس اچوي یعنی خالي فضا رسم زه دا سلیکټ کوم رسم دلته زه کلیک کوم کله مې چې کلیک کړه دا اندنت هندلز په واسطه باندې زه دا بیرته خپل اول حالت ته راولم دلته په دغه ډول زه دا سلیکټ کوم ښه او دا هم په دغه ډول اوکی اوس وګورئ د موږ سره دلته ټیکست دی زه دا سلیکټ کوم په دغه ډول زه غواړم د دغو ټیکست ترمنځ سپیسینګ دلته موجود وي خالي فضا سپیس نو بیا زه رسمه دلته اوس وګورئ
بودي پول دی موږ سای سوره دی دا دی زغړ مشن یو شری پینځل است شي یو شری پینځه دوا درې وګره کله چې درې کو څومره سپیس په دې دوه لاینو ترمن موجود وي تاسو اوس هغه نارمل ټیکست تا وګوره او دو تا وګوره او چیرته غواړئ چې دا چینج کړئ بیرته یو ته دوا یا هم یو شری پینځه لسته یو شری پینځه ته په دوه ډول دا تاسو اډ کولای شئ زه رسم مشن په دوه ډول خوړم چې دوه ته دومره سپیس ورکم چې ډیر هم د موږ سا نوی ښه رسوم وستیدونه موږ څه وخت استفاده کړو فرض کړه چې تاسو یو داسې پورنټ څخه استفاده کړئ چې مثلا هغه ډېر مشکي دی اسی وي چې ډېر مثلا نستالیک خاطه هغه ځینې تورې چې وي هغه پیل خصوصي ګونې ډېرې لوی وي نو یو بلکې دلته څه خلک کیږي سپټیږي ورکیږي نو په صورت کې به تاسو مجبورې د دوو لاینونو ترمنځ به سپیس اچوئ سپیس به ورکوئ نو کړلی شئ چې بیا په دغو حالاتو کې سپیس هم څخلی کوئ وارې کوئ بل دې موږ سره لاین سپیسینګ آپشنس دي په دو کې ډېرې خبرې دي خو اول زر سمه دا دوازده کیو اول دې موږ سره څه شی دي اډ سپیس بی پورس پارګروپ مخکې دونه چې پارګروپ شروع شي ته یو سپیس اډ کا وګوره د موږ سره پارګروپ دلته چیرې دی ګورې دا د موږ سره پارګروپ د آرټیفیشل انټلیجنس نه وروسته د موږ سره پارګروپ شروع دی زه ورته وایم چې د پارګروپ د شروع نه مخکې ماته سپیس ورکه اوس وګوره هلته که تاسو پام ورته وکړئ یو اندازه سپیس ورکوي او ریموو سپیس افټر پارګروپ د موږ سره څه شی کو هغه سپیس چې موږ دلته ورکړی بیرته څه غلی کوي ریموو کیوي ساده کار یې هم د موږ سره هم دغه دوه دی رسو آپشنز تای پا آپشنز که یو اندازه خبرش دادی اول بگوری اندنس ان سپیسنگ دلتا صرف دقا دو کارم ادو دو کارو تر آقا کرلای شد دادی موس دایلک باکس دی دا ما تستویه چه ها کلا چی دی موک با دو کماندونو که نشان کم ضروریات و ام پورا نشول نموک بیا رسو دایلک باکس دا دی دایلک باکس نت موک سخلی کرلای شو استفاده کرلای شو اول دی موږ سره په جنرال کې څه شی دی الائنمنت دی اوټلاین لیول دی اوس وګورئ الائنمنت موږ زده کړو دلته چې موږ وی چې دلته موږ درې ډوله لرو خو په دغه الائنمنت کې دی موږ سره جسټیفای هم ځای په ځای کړی مثلا تاسو د سپیسنګ چې ورکوئ څه ډول یې ورکوئ لیفټ ټو رایټ وی رایټ ټو وی څه ډول وي ځکه اوس راشم رایټ باندې کلیک وکړم اوکی کم دلته اوس وګورئ د دود هغه پریویو دلته تاسو کتلی شئ دا د موږ سره په رایټ کې ده دا ټیکسټ به د موږ سره دلته په لیفټ کې وي که انګلیش ټیکسټ وي سمه ده او دا به د موږ سره په رایټ کې وي که زه دا چینج کړم تاسو دو ساحې ته وګورئ زه ورته وایم چې دا سینټر ته که وګوره هغه د موږ سره په دغه ډول سینټر ته رسي آرټیفیشل انټلیجنس د موږ سره د دوه شروع شوی دی ځکه هلته موږ ټا بټن پریس کړی وه که زه ورته وایم مثلا جسټیفای که د موږ سره څوره دې جستیفای شي په دغه ډول وګوره هلته د دوی ترمنځ فاصله زیاته شوله نو دا الائنمنت تاسو دوی ځم کړلی شئ ساده خبرې دي هغه هلته موږ ده زده کړل بل دې موږ سره اوټلاین لیول دی د دوی پوسته اوټلاین لیول موږ دلته هم زده کیو په سټایل کې سمه ده هیډنګ وان هیډنګ ټو خو دلته موږ کړلی شو مثلا چې دغه اوټلاین ته موږ یو لیول ورکو پارس کیا زه رسمه مثلا دلته موږ زه رسم دا پارګراف موږ انتخاب کو زه یو کس ته د کتاب ورکوم یا د ډاکومنټ ورته یم چې مو په پارګراف مې لیکلی په دوام لیول کې دی هغه کې مثلا ته ایډیټ وکړه زه رسم دا اوکې کوم اوس وګوره دلته دا دوام لیول ته څه شولو اډ شولو خو دا بیا موږ په ټیبل آف کانټینټ سکیمز د کې دلته سټایل کې که زه اوس راشم اوس وګوره زه ورته چې دا بیرته موږ ته نورمال حالت ته وړوه نورمال کې وګوره هغه بیرته هر څه موږ د باینه وړي خو خیر دا موضوع چې دا لیولونه دلته زده کیږو په هیډنګ کې نو دلته به انشاءالله چې موږ دا زده کړو ډېر مهم کار دی کوم ټیپل آف کانټینټس چې دی هغه موږ دوزه جوړیو سمه ده که زه اوس راشم کنټرول زاید باندې کلیک وکم اوس که زه راشم بیرته موغو ډایلاګ باکس ته ورشم اوس وګوره په ډایلاګ باکس کې به د موږ سره لیول 2 دلته سلیکټ وي سمه ده نو په دغه ډول دا تاسو کړلی شئ بل دې موږ سره ډایرکشن وه ډایرکشن موږ وایې که نه د ټیکسټ ډایرکشن وه رایټ ټو لیفټ وه لیفټ ټو رایټ وه دا هم زده کړل سمه ده او په همدغه ډول اوس وګوره انډنټیشن وو چې موږ مثلا دته کوم انډنټ چې دي هغه هلته موږ غواړو چې مثلا
څومره سپیس دی ورکو د لیفت نه دی څوره ورکو د ټیکست نه دی وروسته څوره ورکو دی دوی ترمنځ دا فاصله د لاینونو ترمنځ دی فاصله څوره وي که چیرته غواړي چې صرف فرست لاین ته دی فاصله ورکو اوس وګوره دا کله چې تاسو دا اپلای کوئ دلته ورته ګورئ په فری ویو کې ګورئ بدون دونه چې تاسو روشئ په اوکې باندې کلیک وکړئ مثلا زه غواړم چې هغه لومړۍ لاین ته څه خلی وکړو سپیس زیات کړو اوس وګوره که تاسو فکر وکړئ دا زموږ سره د انډنټ سپیس دی ګوره ګروپ ته دلته تاسو وګورئ انډنټ زموږ صرف دغه ځای سلیکټ کړی وه او صرف هغه یو لاین به تر فاصله څه لیکي کمی او زیاتي اوس وګوره که زه ورته یم چې صفر یې کړه زموږ سره باید د لانګویج چینج کړم دا به زموږ سره څه لیکي کنټرول ای صفر دا به زموږ سره بیرته خپل حالت ته څه لیکي را به شي اوس وګوره پل دی موسا خپل اولونی حالت تر اغلالا اوس که زو اکی بانده کلیک وکم اغا اندنس چی کم دل تا مو گوار کرده ولو صرف دو پرست لائن تا اغای چنگی کو ریمووی کوئی بای نیورو خو خیر دا دوم را مهم خبری ندی دا هر چه مگز دا کل بی پور تکست مگز دا کلا چه اندنس وار که افتر تکست مگز دا کلا سمه دا دا طول مگ چخلی کل زدا هم کل مهم شای با پدو که انشاء الله چه نور نوی سپیسنگ و دا مگز دا کلا چه بی فورم دی تکست نای وار که او افتر دی تکست خو وست بگره مگ چه کم تکست سلیکت کرده دا وست غور چه میتونه بی فور دوغون مخ که اغا سپیس وار که وست که دلتا توس پکر رو که دی موکسا اول تکست دی موکسا داده یا سلیکت شوای تکست دی موکسا داده یا بی فور یعنی مخ که مخ که تکست ترمانس پاسلا وار که او گره دلتا توس اغا کتلا شای بیر تای ریموف که ولا شای ورتا جوتا ولا شای کما ولا شای افتر نه هدف چای ورسته دی دوغو فور گراب نه دوان پور گراب ترمانس پاسلا چخلی که زیادای که آیای هم ورتا کاما کا لائن سپیسنگ دی غوړی چې مثلا ډبل وار کې سم اوس وګورم مثلا زه غوړم چې دا سپیسنگ څه لیکم ډبل ورته کم کوم چې موږ دلته کور اولای دی ا سپیسنگ دی مثلا څه لیکيږي ډبل کیږي ورته سم ده یو مهم اپشن دلته دی موږ سچ شي اې دی ډونټ اډ سپیس بیټوین پاراگراف اف د سیم سټایل کوم پاراگراف چې دی موږ سره په سیم سټایل کې دی دوه تر مازه څه لیکو کا دا غا سپیس مالت کوا وګوره ای دو ساده مثال زه تاسو ته درکم زه رسم دا سلیکټ کوم غواړم چې دا ریموف کوم دا کوم فارمټینګ چې موږ ور کړای زه رسم انټر باندې کلیک کوم دا کنټرول زد دا غا زه کاپی کوم مو تاسو ته وی چې پرګروپ دی چې پوسټه اټ کې دی انټر بټن یې وسته اوس وګور دا د موږ سره یو پرګروپ دی دا د موږ سره دوه پرګروپ دی زه نه غواړم موږ وی چې دا پرګروپ موږ دی سپیس وسته باندې پیژندلای شو چې انټر کلا بټن باندې کلیک وکړو یو حال موږ ته دا دی چې زه مثلا نه غواړم چې دا پرګروپ دی بیل شي زه رسم دلته کلیک کوم کنټرول بټن باندې بخنی سره په شیفټ بټن شیفټ پلس انټر باندې کلیک کوم وګوره شیفټ پلس انټر دا پرګروپ بوست یو کنټرول وکړه پرګروپ دی موږ سره بیل شو که چیرته احیانا ضرورت کېدو چې پرګروپ دیم بیل شي اوس که زه انټر باندې کلیک کوم کنټرول وکړم دا موږ سره یو پرګروپ شو او دا دیمو سره بل پرګروپ شو خو که فکر وکړئ دا دیمو سره په سیم فارمټینګ کې دی که چیرته نه غواړئ چې دغه دوه پرګروپ سیم پر کوم ځای کې چې دوه پرګروپونه څنګ په څنګ دي او هغه سیم فارمټینګ لري نه غواړئ چې دغه ترمنځ د فاصله څخلی شي اډ شي نو تاسو باید دا ورته په هول کوئ کله چې دا په هول کوئ په اوکې باندې کلیک وکړئ وګوره هغه سپیس د دوی ترمنځ څنګه شوله د باینه ولاړلو دغه یو څو ساده خبرې وې په دوی کې ډېر څه به انشاءالله په دوی کې نور نه وي نو بل د موږ سره سورټ ته یا سورټ کې یو څه خبرې شته دي هایډ اینډ شو ده خیر دا به موږ پرېږدو بلې موضوع ته بل لیکچر ته ځکه بیا د موږ سره دا لیکچر ډېر لویږي نو ستونزه د انټرنیټ ده چې بیا به مشکلات جوړوي نو که چیرته تاسو ته کومه پوښتنه پیدا کیدله کړلی شئ د واټساپ د طریقه د موږ سره شریک کړئ انشاءالله موږ هر وخت تاسو ته جواب ویونکي د دغو لیکچرونو مربوط دي چې کومې پوښتنې تاسو لره یا د کمپیوټر اړوند نورې کومې پوښتنې وي نو وخت ته په کتو سره انشاءالله موږ تاسو ته هر وخت جواب درکولی شو نو کورنۍ دنده به په دغو ډول وي چې تاسو به یو ټکسټ هر ډول ټکسټ چې وي هغه به تاسو ټایپ کړئ یو کړلی شئ چې د خپل ورډ د هغه ټکسټ نه هم برند ټکسټ نه هم استفاده وکړئ خیر هر ډول ټکسټ چې وي هغه هلته تاسو په هغو باندې مختلف الاینمنټونه
اپلای کاویا او دوغو ترمنز با سپیس اد کاویا او پا دوغو دول انتنس با هم تستخل کاویا منیش کاویا کشش با داوی چی دا تمرین کاویا اتمان با دا تمرین کاویا او دی دوغو مربوط دی دوغو هوم تاب مربوط تقریبا موگ با دوادری پروژیکت انشاءالله و لیرو اول با تست درکل کی او بیا با موگ پا او پروژیکتو مانده دلتا دی پا یو لیکچر کی انشاءالله بیا موگ کار کو نو که چیر تا کما پختنه وکرلای شی ورساب تری که دیمونگ سا شریکی کرده تربل او راتلون که لکچر پوری تا سپا باک رکس پارم هر چیر تا چیوی خواد آباد خوشحال آسو کالا وسای علام آل شد